امریکا له افغانستان څخه 6,000 سرتیري باسي. سلام خوږو او نازنینو دوستانو، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. امریکا له افغانستان نه خپل زرګونه سرتیري باسي. د دغو سرتیرو ویستل له طالبانو سره د یوې هوکړې له مخې کیږي. واشنګټن پوسټ ورځپاڼې د ځینو امریکایي سرچینو له قوله ویلي چې په دغې هوکړې کې اوربند او له القاعده شبکې سره د اړیکو پرې کول شامل دي. بل لور ته په پام کې ده چې اسلام آباد کې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد له لیدنې وروسته د طالبانو او امریکا ترمنځ اتم پړاو خبرې پیل شي. تمه کېږي چې په اتم پړاو خبرو کې به په هغه وروستۍ پرېکړه وشي چې له دې وړاندې دواړو خواو پرې هوکړه کړې وه. د امریکا او طالبانو ترمنځ د لومړنۍ هوکړې له مخې تمه ده له افغانستانه شاوخوا 6,000 امریکایي سرتیري وویستل شي. په دې سره به د امریکا شاوخوا 9,000 سرتیري افغانستان کې پاتې شي. اوس په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر شاوخوا 14,000 ښودل شوی دی. د دې شمیر سرتیرو د ویستلو په بدل کې له طالبانو غوښتل کیږي چې د یو پراخ سیاسي جوړجاړي لپاره له افغان حکومت سره مخامخ خبرې پیل کړي، اوربند وکړي او له القاعده ډلې سره خپلې اړیکې پرې کړي. مننه دوستان.